أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ أوحيت إلى الحواريين أن آمنوا بي وبرسولي قالوا آمنا واشهد بأننا مسلمون إذ قال الحواريون يا عيسى ابن مريم هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء قال اتقوا الله إن كنتم مؤمنين قالوا نريد أن نأكل منها وتطمئن قلوبنا ونعلم أن قد صدقتنا ونكون عليها من الشاهدين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم پرونی درس کې د عیسی علیه الصلاة والسلام ته چې الله کوم خو خصوصیتونه ورکړي او کوم کمالات ورکړي هغې څه ذکر وشو خو ورسره پټه پکې دا خبره هم معلومه شو چې دا د خپل کمال نه و دا د خپل کمال نه و ولې هغه بنده دی ولې هغه څه شی دی بنده دی هغه خدای نه دی هغه څه شی دی بنده دی نو د دې نه دا پته ولګېدله چې عیسی علیه السلام الله پاک دا ځکه وي بإذنی دا ځکه وي چې خلقو ته دا پته ولګي چې عیسی علیه السلام د الله نه زوی دی نه د الله تبارک وتعالی معنی زرور دی نه په زورګیری څه کار کولی شي معنا دا ده چې الله بنده دی د دې هغې د عیسی علیه السلام عاجزي او کمزوري وښودله او الله پاک خپل هغه پوره والی او زرورتیا وښوده دقه خبره روانه ده نو په دې خبرو کې الله تبارک وتعالی وایي واذ اوحیتو عیسی علیه السلام دې ستا کمال نه دی خو غږ کې د ما یو بل کار هم کړ دی څه واذ اوحیتو او کله چې وحی وکړه ما کله چې وحی معنی دا ده پټه اشاره څه شی پټه وحی په معنی ده دغه هم راځي زړه کې یو خبر الله واچي زړه کې یو خبر الله واچي لکه واذ اوحیتو دا واوحینا الی ام موسی ما د موسی علیه السلام په زړه کې خبره مور زړه کې خبره واچوله وحی پیغمبر نه علاوه بل چاته نه راځي که ما هغه اصلي وحی چې ده جبریل امین چې راځي خو عام وحی چې ده هغه کله په معنی د وسوسه هم راځي کله په معنی د وسوسه هم راځي لکه الله تبارک وتعالی د شیطانانو باره کې وایي چې دا شیطانان چې دي یوحي بعضهم الی بعض زخرف القول غرورا دا شیطانان یو بل ته وسوسه اچوي یوحي معنی وحی معنی څه شی دی وسوسه څه شی زړه کې ورته بدې خبرې غورځي او دارنګې وحی په معنی د فطري هدایت پیدایشي هدایت هم راځي لکه الله وایي واوحى ربک الی النحل ما وحی وکړه د ګبین مچۍ ته چې ته داسې ځه او داسې ګبین جوړه او دا د ګبین مچو یو جدا یو مستقل یو کہانی ده که تاسو چاته انشاءالله بیا به ځان له ووایه هغه یو جدا قصه ده نو الله ما ورته وحی وکړه هغې ته څنګه وحی وکړه معنی هغې له مې بنیادی پیدایشی او هدایت ورته ورکړه دې ته وحی وایي نو دې کې چې الله وایي زه وحی ته ما وحی وکړه یعنې پټه اشاره مې وکړه زړه کې مې ورته واچوله چا ته الی الحواریین حواریانو ته حوار دا د حور جمع ده حواری حور جمع حور معنی دا لفظ اغستی شی دی او د دې معنی د تک سپین صفا مزیدار دا هر هغه ملګری ته ویلې کیږي چې اغا اخلاصی پکې او دا رنګ رازداری او دا رنګ زړی تک سپین صفای منافقت پکې نه نو الله وی الحواریین دا ملګری چې د لاره په دوم ما را کړ دي ملګری چې را کړ دي ما ول زړه کې خبره واشوله عیسی علیه الصلاه والسلام ملګری چې هغه ته حواری وی او زمونږ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ملګرو ته سوی صحابه کرام دا الله کله چې وحی وکړه ما الحواریین هغه حواریانو ته سمې ورته وی وحی مې ورته څه وکړه الهام مې ورته څه وکړه زړه کې مې ورته څه خبره واچوله خبره مې دا واچوله چې ان آمنو
چې زمامن ایمان راوړې دا خبره مونږ دلګي وایو نو څه خبره مونږ دلګي وایو را ان امنو بی مامنی ایمان راوړې و به په دې نه خلاصيږي و به رسولي او زمام پر رسولانو باندې ما اوسم کې شه ځا الله منه رسول نه منه چې شو کافر دې زما پر رسولان منی ایمان راوړې په ما راوړې پر رسول قالو دوی امن منګه جو ایمان راوړو منګه جو ایمان په چا مری په تا منی مو وستا پر رسولان هم راوړو وشهد گواش به اننا مسلمون چې منګه مسلمانانی اوس منګه کله چې آیات کې ایمان او اسلام دوه تذکر راشي لکه دلته امننا مسلمون نو البته به فرق ضروري څه شي فرق نه پیږي چې امننا منګه ایمان راوړو اوشد داننا مسلمون منگا آمننا منگا ایمان رالو منگا مومنانیو اوشد داننا مسلمون منگا مسلمانانیو مومن سیش تولے کی گی مسلمان سا توی مومن دی تولے کی گی چی دی آغا زلن اللہ منی او مسلمان دی تولے کی گی چی آغا پا ظاہری آزاو منی دی اسلام آدھا آم اخکارش لکا اسلام ظاہر تولے کی گی او ایمان اندرون پر تولے کی گی لکا اگر مثال پر دا سی پیش کم لکا دا بلپون و ملپون چی دی دا اخکاری شیزونه دی لکه اسلام شو و دیگه پاکی کرن چی دا اخکاری نه کرن تا اخکاری نه آقای دا لاس نه چی سر خلقوی چی دی کرن تا ایمان وی نه دا ایمان چی دا دند دا زر سر تعلق ساتی او اسلام بار سر تعلق ساتی نه آمن نه من زلنو ما اللہ منو او پیغمبر منو او مسلمون مگو من کار با من دا مسلمان ها نیز پاپلا از قال الحواریون دو خدا خبر اگو یو بلا مطالبه کیا خود را از قال الحواریون کلا چی حواریان ہوئی یا عیسی یا عیسی زوی دی مریم حال یستطیع ربک دی ٹکی تلق ونی غورو که توجه طول ماتاو که حال یستطیع ربک مانا دا دی ٹکی دا دا حال یستطیع ربک آیا وصل ریست عرب مانا سدا آیا وصل ریست عرب طاقت ریست عرب مانا سدا آیا طاقت لری یا وصل ریست عرب نو چې کله داسې تپوس سړی وکړي چې الله پاک ته ووایي چې الله پاک ته کنه دا کار کولی شي نو دې مسلې سجل کېږي کافر کېږي سجل کېږي او اوس مخکې دې آیت کې مونږ وایو چې هغوی مونږ مؤمنان یو مونږ مسلمانان یو معنی دا ده زموږ عربۍ کې دی کې بیا جدا خبرې تاسو یو په معنی د بل راځي یو لفظ په معنی د بل یعنی قد یستطیع ربک یقینا ستا رب طاقت لري یقینا یقینا ستا رب وس لري یقینا ستا رب وس دی ښه ایو نزلا چرا اولی گی ایا یستطیعو مانا داون کی دیشی چی طاقت لری تا حال یستطیعو تا دا حال یستطیعو ای وست لری چی تا دعاو کی دخبر ربنا ایسا ری صلات و استارم تی حال تستطیعو خدا غا سیده چی یقینا طاقت لری استارب ایو نزلا چی نازل کی راکوز کی راکت کی یو نزلا مانا باران تا اللہ ما باران نازل که نازل مانا سا راکوز می که راو میرا وراو او کتمی که اللہ ما قرآن نازل که معنی سا برن میرا ولی گا راکوز می که دا نازل دا معنی دا خان ایو نازل چی را نازل کی علینا بمونگ منی مائده تن درست خان مائده تن اس کانی پینی تی خبر ویرل خبر شد تلارا دا کانی پینی دا شیر ہے کنچی در دیر ضرور شید دا چی در سرا یہ موجودی اگر اس مطلب ہے جوڑے خوری خا چے خس کی خمزیدار دغه جو عبادت بو مو کیاو مطلب دا دے چے خوب بو مو گیار سب برابر ہوگی ولا چے جوڑے نے خوب بس ہو گیا عبادت بس بس ہو گیا دین کار بس ہو گیا دنیا بس ہو گیا اس خبر بال دا واسے ما خبر ہوگا حال یستتی رب کا اینزل علینا شرانا کس کی مون من علینا مون من مائدہ تن یو دستخان دا هر هغه شي ته ویل کېږي چې هغې مرې لوښي موښي خودلګېږي ډوډۍ په سړی خوري دسترخوان سفره ورته هم ویل کېږي داسې یو تیار دسترخوان دی برې نه راولېږي چې هغې مرې هر څه پوره پوره وي شیشې به کمې دي ځکه چې مثال په طور باندې مال یو سړی دعوت کوي نه زه به خپل مثال نه پیش کوم خو تاسو مشه تاسو له زه دعوت کوم نو هغه به زما د وس مناسبې کړي مړي او داسې شی مې به وي که نه اوس که تاسو له میا صاحب دعوت کوي نو هغې کې به لږ څه پیسونه مسونه چرګان مرګانې که بابو صاحب دلکې نو هغې کېدی شي چې دی دغه پتون پکې ومه ده دی بیزی پتون پکې ومه که بل یو مالدار ده لکه نو کېدی شي چې بل خشي داسې به وي که نه د دو مقصد دا ده چې الله چې څومره مالدار ده څومره طاقت ده څومره وس ده چې دسترخوان راولېږي نو دومره به پوه نه شولی سړی ډوډۍ خو به الله نه رالېږي که نه اوس چې الله دسترخوان رالېږي ما به څنګه سړی ډوډۍ به وي یا به زړه سوځي وشي ډوډۍ نه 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 هغه چې کوم شی رالېږي هغه به ډېر زبردست وي مزیدار هغې کې به یو ذایقه ومه یو خوږوالی به ومه که ستاسو خیال لا دي دا بعضې
زنانه چی دا بعد نارینه ما دوش سیشه زبا کی کنه سیشه اگر بیاد خوراک نی بعد شده چی زبا کی چرک یا غوی یا سیشه را دو خوگی دا اسی تجربه دا دو بعد خود چی دا آقا کنگول بوخم که دو عرص ورطوا چی کنه دنیا تمام مثالی و تمام شدونو بیام دو خوراک نی او بعد خود چی هستی دی کرای مرای کرا دقا که لاس وینو بیاسی پی مری کنه دا سی دا کنه نو اللہ تبارک و تعالی چی کم شیر علی گینو آقا با خوگو مئی او دی اللہ واس مناسب با اللہ واس مناسب با دیر زیادو میں دوزر کہوی چی دا سی دستخان دلے اولی گی او ڈک پک من السماعی دا بارنا عیسیٰ علیہ السلام چکر دا خبر وارد را عیسیٰ علیہ السلام برتے گورا اس طرف سے ایمان را اوڑا اس بیادی مطالبی شروع کرے قالت تا قول اللہ عیسیٰ علیہ السلام اللہ نو یاری گئے پری دستخان خبری خوراک خبری کرے دا خبری پری دے تا قول اللہ نو یاری گئے اللہ نے معجزی مطالبی مکوائی اللہ نے ویری کن کن تو مومنین کتاس مومنانے عیسیٰ علیہ السلام ورطا لگوانی اقاری دا لگوانی اقاری دا اگو چی پوشو عیسیٰ علیہ السلام مونتا اقاری دا اگوی نا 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 دا مقصد زمان ندے قال و اگوارتی زمان مقصد دا ندے دری فائدو دی پارا منگا دا خبر اگر سو فائدو دی پارا منگ چی دا دستخان را وارو دا خوراک منگا دری فائدی دی پکی سو فائدی دی پکی دری فائدی دی اول فائدہ پکی دادا نریدو ان ناکل منها زمان اراده دادا چی اللہ چی کم خوراک راولی گا آقای که وڈیر لوی برکاتی منگ چی آق برکتی خوراکون اخرو زمان با دی دین تا دی اسلام تا نور زرس پینشی سی چل بوشی دا دی وجنا دا حرام کمی چی سڑی اخری آقای با مست جدی نلگی دا حرام شزون و حرام خوراکون و حرام داغ چی اخری مست جدی نلگی داغ رنگی بلماز خدا چی کم پخلیو کی آقا چی ام سڑی استعمال کنی بیا ما سڑی ایر پتی جا میدار دا جماعت تنشد دا جو آقور مست نم بیا پاتی شی ولی بلمازی دا کنا کم خوراک چی بتاسو دا یهون تلار چی التا خوزی دی خاص پنی داغ ایک دی دی مدرسو تلار چی دا کم زوری کنی انگلی بی کم زوری کن روڑی بی خوشی تا شورو کنی بیا پی مڑی کنی ولی خی ات ذکر فکر عبادت تلاوت دیشی زر پخیگی او دلتا زمان دا خزی روڑای پا کنزل و پا غایمی پا شرا پا شدتا پا خیرو و پا سس قسو منی لگای پا خی او جو طول بالمازی جو آقا چی سلائی بیا اخری جو ناقا بدن لفایده ورکی نی ایمان لفایده ورکی نو روح لفایده ورکی نو جسم لا فایده ورکی نو دوی منگا شدا خوراک اخرو دا اللہ را لگی دا بدی برکتی خوراکی دی سر بزمان روح نورو ما مضبوط شی من که با روحانی طاقت را شی من با دیز رور شو بدن بوم تیر شی یو دیدی پارا منگو جزار خلق سر مقابله کل قواری ایمانی مقابله هم قواری او جسمانی مقابله هم کولو زکر من دا خورا کوی اخوی خاخ دا خبر شو یو بلا خبر نه خبری ویسو و تطمئن نا قلوبنا ویزا من جنون با دیم نورم کلک شی زمان جنون با دیم نورم چی عیسی علیه السلام علا خبر الله منی چی عیسی علیه السلام علا خبر الله منی زمان جو لگه ابراهیم علیه السلام چیوی چی اللہ پاک تمام تسنگ مڑی جو اندی که آقای تکنی اولم تو من تمام منی گنی یقین نکو آقای نو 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 ولا کل یت من نقلبی زمان تا منی بلکل یقین دی خوشی پاکپل لاس منی پاکپل استر کو داکار رو کم و پلاسی ویرم زلبا منور مضبوط شی کلک بمیشی ایمان بمی مضبوط شی داشت دو موی و تک من نقلوبنا زمان جلو نبسی چلو شی سی چل بوشی سو فایده شلی سو فایده شلی دعا یو ناکل منها من کیو برکت راشی دین چې موږ وخرو دیم بزم جوړ مز بش دریم خبره وانا علما موږ په دې پوه شو چې ان قد صدقتنا چې تا بالکل رښتیا رښتیا خبره کړدا نو موږ ټول خلق دې کافر ته چې وګورې عیسی علیه السلام ته موږ ادا مطالبه یې خو ایو ګردا د سخان راغې ادا و راځي راځي او تماشا وکړو تصویرونه وباسه تصویرونه فوټوونه وباسه نن سبا خو فوټوان دومره عام شي دي چې جنازه هم به فوټوونه نه قبليږي دعوت هم به فوټوونه نه قبليږي موزم بی فوتونا نقبلیگی اوس خلق اوس دا فکر نشته چې زما پلار مړ دی زما رور مړ دی زما خزم مړه ده زه غمجنیم هغه وی نه دغه دا هغه امینه ترینګ وکا هغه ایم پی ای ترینګ وکا هغه گورنر ته صدر ته وزیر اعظم ترینګ وکا زما پلار دی جهنم ته لاړ شي خو دا خلق به جنازه کې ودریږي زما پلار دی جهنم ته لاړ شي خو دا خلق اوس خلق اوس دا فکر دی عجیب خبره ده دا اخیری رسخت ته موږ دا فکر کو بهر حال دیرا د جنازی رو داس غریبانان غنی خلق راولا چې هغه او د سوتی هغه بیا الله ته ودریږي بیا الله ته وی چې الله دا زما مرګره دا زما دغه تعالی ام بی ای مینه گورنر چې راځي غدی دی پر راځي چې وټ براکه جنازی له درغله مز ستاد پلار جنازی مال نه لګي نو ستاد پلار جنازه کوم نه مې ورته سکار شته جهنم ته دانګي او جنت ته خپل کار بکې وټ براکه جنازی له راغله ما پوښله سجل وکای وټ براکه جنازی له راغله ما غریب سره د جنازې ته راځي چې ستاپلا له دوا او کې ستاپلا له الله مغفرت نصیب کی بهر خبر او دا خبر بل دې تلاله د من بشته بیا خبر وکم
ونعلم ان صدقتنا من بدي من بوشو تتا بالكل اشتيا اشتيا خبره كردا ونكون عليها من الشاهدين او من بدي من سيشو غواهان شو في خلق تبوي شي دادا كارو اياتن من بوشو يوسف عليه السلام چ پوشو چې د دې خلقو مقصد ټیک دی نیت ټیک دی عیسی علیه السلام بوز دوا کې دستخان برازي کې خیری دا به کله راځي دا دستخانه دا پته اوس نه لګی چې دا بوسا کله راځي کې دی چې دوه درې ځې پکې چې چټیو کومه بیا راشي دستخان خجی اوس ورته وخت کې و اذ او حیت او کله چې وحی وکړه ما او حیت ما نه ما سو وکړه ها خو دې او حیت نه مخ پوشو لګنه زړه کې می واچول والله و اذ او حیت داسې معنی وکړه خیر او وحی پرې دی وإذا وحيت وقال جزلك واتشو لما إلى الحواريين ذا حواريان حواري من يبوش لسوكو إساء السلام مسلمانان مرقري إساء السلام جاغ من إيمان رولو أن ذا خبر آمنو جيمان رولي بيب ما مني وبرسولي إزما برسولانو مني قالوا حوارينو آمنا إيمان رولو منغا واشهد قواشتا بأننا بأن بدي خبرنا چي منغا مسلمون مسلمانان شو ته په دې خبره غواشه چې مونږه مسلمانان یو اذ قال انکر چې الحواریون حواریانو یا عیسی ابن مریم ای عیسی زوی د مریم علی السلام هل یستطیع ربک هل یستطیع دا معنا وکوي یقینا طاقت لري ربک استرب ایون الزلا چې را کوس کی علینا به مونږ مری مائده تندستخان من السماء دبرنا قال عيسى عليه الصلاة والسلام اتقوا الله الله نو يريغي پر دستخان قسيوا اتقوا الله الله نو يريغي ابو خواجه وكس فينا جوړو کنه ډ خلق ټول راځه مشه دي ټول کله او چې د بابا اخري وخت دي او بس جو ملکی کې پلان کې پلان کې دي کې وکس وي چې د دروازه کې وچ سره دا سره ډیر دا غدي در سالوا ملوا دا شی مشه بوخ کې چې لګ دا مړې مړې غوړې شي سره را پاسي آج وہ انستر کی رواڑو لے دی دروازہ کیدا سڑے خبر کیدا ٹھیک دا یہ دروازے والے اسی دا خبر تا سو او مان ہے دا صحیح دا کانی پیری پی کرے گا قال اللہ عیسی علیہ السلام اور دی تق اللہ اللہ نو یری گئے ان کنتم مومنین کتا سو مومنان ہے قالو دو نريد واڑو من گانا کول منا چو خر من ددین ان وتت من قلوبنا کلک شی زون زمنگا دا یو فائدہ ونعلم ان قد صدقتنا ومن توبت اول گیچتا ونعلم من خپوشو ان قد صدقتنا چی یقینا تا رشتیا ویلی من خپوشو چتا ونكون او شو من علیا بدی منی من الشاهدین د گواهانونا اس پوشو لگا عیسی علیہ السلام ورته چ اس سبب اس دی کی خبر کوي اس اس لگ وار ورته زم کی استاد اللہ جن کی برکت واچی داس یو دی رزی وی سال ملی مونږ دا موږ په سبق وینو په دې سبق کې هغه داسې سبق وینو په دې سبق کې ودو شو په دې ودو لګیا دی موږ ورته ناست یو نو ما ته چې کله پته ولګېدل چې دلته خوب راځي نو ما آواز وکړو چې مېمولی صاحب بس د قضیې پورې پوره دی د قضیې پورې پوره دی بس سبق نه قضیې مې دی اوس هغه دی نو هغه چې بدي کې بیدا شو داسې ما ته وکړه کوستانی ما ته تو وارو که تو وارو که صبر لکه تو صبر وکړه اوس زه سبق زه تر اوسه عیسی علیه السلام ورته تو وارو که تاسو صبر وکړه خبره تاسو ما ته وکړه اوس تاسو پوه کوم وي وإذا وحيت وكل شيء وحي وكما إلى الحواريين حواريان تا عند وحي وكل بام يا غمان وكسا وإذا وحيت وكل زلك واش ولا ما أوحيت زلك واش ولا ما إلى الحواريين حواريان تا عند خبر آمنوا شي ما راوا بي بما مني وبرسول زما برسول مني قالوا دو آمنا من جي ما راوا وشهد غواش بأننا بدي خبر شي منغا بأننا بدي خبرة جمانغا مسلمون مسلمانانيو إذ قال الحواريون كلا جمي حواريانو يا عيسى ابن مريم اي عيسى زويد مريم هل يستطيع ربك يقنان طاقت لرستا ربا نو دا ترجمة بأرزي كنه كوي دا صرف دي زي كده هل يستطيع ربك بل جي كيشراش نو التوا بل شاني ترجمة كو قد يجي منغ داوكو يقنان طاقت يعني قد يستطيع ربك دا حل بمعنى دا قد دي قد يستطيع ربك قد معنى تسويل لغن قد بمعنى سدي یقیناً یقیناً طاقت لري ستاره به ایونه زرا چرا کوس کی علینا به مونږ منی مائده تن درستخان مین السماء ده برنا قال عیسی علیہ السلام ورته اتق الله الله نو یریګه ان کنتم مؤمنین که تاسو قالوا اغو نريد قالوا مونږ ان ناكل منها چوخرو مونږ دینا خوراکو ګریو مقصد یې سو
باید شرایط چی کنن آقای زیر خوراک کوکی نیم مثل که اکثر اوزا نن سبز شد خوراک کوکی نیم ایزات کوکی ده متأسف دوم پکار دست کن نکلا مغلوب داشت ایزات میزات ها نه که نه کسی که گناه نیست خا قالو دوی نوری دو قالو منگا نا کلا چی او خرو منگا می نه داده نه دینه منگا او خونشی چلوشی یعنی مطلب داده منگا و برکت راشی و تات ما این نه او کلک بشی قلوبنا او کلک بشی قلوبنا زرنا زمانگا و نه علما او منگ با خب وشو و نه علما آن بدی خبر آمانه چه قط صداقتنا یقینن تاریشتی آوه لی اسی خوم تریشتی آوه خو منگ با خدا با پریکٹیکل اسی خو تیوری ده کنه چه دا دستخان ده شنو پریکٹیکل شنو منگ خب باشو کنه استاز تو سکوه چه اپریشن بدا سکوه کتاب کهتو اپریشن بدا سکوه شرای بدا سکوه سای چول که او بیا آقا خو تیوری شوه خو چه کنه یاسی مگر مچو گوڑا یا تسیشی گوڑا بیا لکنچی را که جوز دای خوصو آدھا گنده نو پریکٹیکل شو کنه و تطمئن لا مطمئن بشی قلوب نازلون زمانگا و نا علما من بخب بوشو ان قد صدقتنا چه یقینن ان دا قد صدقتنا چه تا یقینن تا رشتا ویلی و نکون او شو بمنگا لیا بدی منی من الشاهدین دا گواهانونا جی و اذ اوحیتو او کلا جزلی کی واچو لتو تو ما تو فعلتو ما ما واچو لیل الحوارینا دا حواریانو ان دا چه آمینو ایمان روڑی بی و ما منی و بی رسولی او زمان پر رسولان منی قالو اوی دوی آمننا ایمان روڑی من گواش هده او گواش بی اننا بدی خبر چننا منگا مسلمون مسلمانانی از قال الحواریونا یا عیسی ابن مریم هل يستطيع ربك يقينا تقد لست رب ان ينزل جنازل علينا ومن مائدة من السماء تبرنا قال شا عيسى عليه السلام اتقوا الله الله نو يريك ان كنتم مؤمنين قالوا دو نريد قالوا من قال ناكلا جو خرو منگا منها ددینا و تطمئننا او کلکشی قلوبنا زلون زمنگا و نا علما او خب وش منگا ان دا چی قد یقینا صدقتنا رشتیا ویلی تا منگتا رشتیا ویلی تا نا منگتا صدقتنا رشتیا ویلی تا منگتا و نکونا او شو منگا علیہ باقی منی علیہ من الشاہدین دگواہان اللہ موفق